په سلګونو ځوانان هره ورځ د ښار راتلونکي په هیله خپل وطن پرېږدي. دوی د غرونو، دښتو او خطرناکو لارو په اوږدو کې د قاچاقبرانو په لاس د ایران او ترکیې نورو هیوادو ته سفر کوي. ځینې د فقر له امله ځي، ځینې د کار او روزګار په لټه کې وي او ځینې د خپلو کورنیو د ښه ژوند لپاره. خو د دې سفر تر شا ډېرې ناویلې او دردناکه کیسې پرتې دي. د مور او پلار اوښکې، د ماشومانو بېلتون، د لارې سختي، لوږه، تنده او د نامعلومه برخلیک ویره. هر موټر چې په سفر روان وي یوازې مسافر نه وړي، بلکې هیلې، ارمانونه او د ژوند خوبونه هم له ځان سره وړي. او تر ټولو جالبه بیا دا ده چې ځینې منزل ته رسیږي او ځینې د لارې په نیمایي کې له ستونزو، مشکلاتو، کړاوونو، توندې لوږې او حتی مرګ سره مخ کیږي. دا د هغه خلکو کیسه ده چې د ښه ژوند، د ښه راتلونکي لپاره هر خطر ته غاړه ایږدي، هر خطر ته غاړه او سینه ورکوي. خو په اصل کې پوښتنه بیا دا ده چې دا اوږد او خطرناکې لارې او سفرونه به د دوی خوبونه په حقیقت بدل کړي او که نه، د دوی خوبونه به رښتیا سي او که نه. که به یې چیرې ارمانونه د لارو په دوړو کې ورک شي. د داسې نورو جالبو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو له نورو ملګرو سره شریکه کړئ.